أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر من قبل دلتا بديتون كبا شبهات يهود غب ذكر كي نہ شبہات دی او داغی جوابات بکیگی پاغ شبہات کی اول شبہ ذکر کړل مخ کې د جبرئیل علیہ الصلات والسلام په باره کې اوس دلته په دې آیت کې بل دویمه او دریمه شبہ ده. دویمه شبہ او سوال په باره د سلیمان علیہ السلام کې ځکه د یهودو د سلیمان علیہ السلام سره بغض او دشمنی وه لکه روستو ان شاء الله ردی وضاحت کو. او دریمه شبهه د دوی د په باره د جادو کې دا دوه شبهې دلته ذکر کیږي دویمه او دریمه او د هغې به جوابات ذکر کیږي. مخکې آیت سره ربط دا دی مخکې دا خبره ذکر کړله چې ګوره دوی د الله رب العالمین کتاب هغې شاته وګرځولو دي یهودو او ځان نه داسې جوړ کړ لکه جاهلان د جاهلانو په شان عمل یې شروع کړلو. اوس دلته وایي د الله کتاب یې پرېښود نو جادوی راواخست ترکو کتاب الله عز وجل واقبلوا علی السحر ويتعلمونه. دوی راو لگی د الله کتاب شاته ورزو او د جادو علم شروع کړلو دغه په ځای باندې لکه زمونږ د زمانه کې بعضی خلک دي سوي چې ځان ته د علم نسبت کوي او قران او حديث دعوت نه کوي تعویذونه کوي جادو به کوي منتر به کوي کوډ به کوي دا شی شروع کړي باطل کارونه به کوي لګیا وي. نو دلته د دوانو شبه جواب کیږي. اول دې آیت لفظي معنا کو بیا ان شاء الله دې کې وضاحت. واتبعوا وداخلك والروان شو تابیداری وکړل ما ده غسیز تتلو شیاطینو چې لستلو با شیطانانو انسی او جنی شیطانانو على ملك سليمان په زمانه د بادشاه د سليمان عليه السلام کې مزاق پکې حذف دي منه على عهد ملك سليمان په زمانه د بادشاه د سليمان عليه السلام کې شيطانانو به چکم علم هغه به لوست په خلق باندې چې هغه د جادو علم او د خلق هغه واخست او بس ور روان شو. یهود دا یو الزام د دروغ لګولې او چې سلیمان علیه السلام په خپل جادوګر او نعوذ بالله الله فرمای نه جادو خو کفر دی. وما کفر سلیمان او کفر خو نو کړې سلیمان علیه السلام. سلیمان علیه السلام خو د الله پیغمبر دی جادو باندې غسه کوله خو کفر نو کړې. ولكن الشياطين كفروا لكن شيطانانو كفر کړو. كفر د شيطانانو سو غداو يعلمون الناس السحر چې خودنه کول خلق ته د جادو تعلیم ورکو خلق ته د جادو. معلومه شو چې جادو
د دې تعلیم در چا کار دي د شیطانانو کار دي. وما انزل على الملكين وما انزل معنا صد وما انزل من دا خلق روان شو په هغه سبسي انزل چې نازل کړی شو على الملكين په دو ملائکه باندې به بابل د بابل فخار کې هاروت او ماروت چې هاروت او ماروت هاروت او ماروت په دې دو باندې کوم سیز نازل شو هغه به دا خلق روان شو دیوانه سنازل شو دیوم خلق ته د جادو تعلیم ورکو خو په دې کې امتحان او ازمایش پکېو نو خلق ته به قاعده دعوت ورکو اسلامي کول چې ګوره دا مون تاسو ته سې شیخ خایو په دې عمل نه کوي ګوره ځان دې ګوره کافر نه کې مونږ امتحان یو استادو لپاره مخکنه به تغاړ اخلاص وکا ځان به بوري کړلو لکه ردی مثال رسو در کوم انشاء الله تعالی وما يعلمانی دی دوان بخودننک ولا من حد نیچاتا دی دوان بیچاتا خودننک ولا الا حتی تردی پوری تردی پوری بیچاتا تعلیم نورکو یقولا چه دی دوان بورتویلے پتورد نسیت بانده چی یادو ساتے گورا انما نحن فتنتن یقینا من ازمائش استاسو دپارا فلا تکفر نو غرزان کافر نکی فلا تکفر منا بعمل السحر زان کافر نکی پا عمل دی جادو بانی ورا من در تا امتحانی استاسو دپارا من در تا دار جادو طریقی ہو که پیتو نا خواهی خود پیچر دا عمل ونکی کنی بیو کافر شک ورا دا خلق سچره وک دی خلکو چې تجزده کړنه به عملي کو شروع کو خزه خوان مینس کې فسادونه په دې باندې چول فیتعلمون ان دی خلکو زده کړم نه هما د دې دوانو ملائکونا ما علم یفرقون به چې جدا والے را واست پاغه سرا بین المرء و زوجه په ما بین د خزه او د غد سړی په ما بین د سړی کې و زوجه او د غد خزه کې بین المرء و زوجه وما بين دي سړيو دا غد خزه کې به فساد راوځي کور به لوران په جادو باندې اوس یې خا دي جادو کې خپل اثر دی وینه نه دا د الله په امر دی بس امتحان دی سنجي بازارو کې اثر دی ازمایش دی د الله طرف نه د ویانو کې اثر دی په خبرو کې اثر دی بعضي خلک چې باطل پرست دي او غلط عقيدي دي معتزله او متاثر دي په لنې گمراه ډله تیر شوی دی امت اغه جادو ما دونیشته لري جادو اثر کم ځای کې دی اغه ته ټیک وی دا پتا اثر کوي موږ یې زموږ ته ته دوه ټیک وی به دی وګونه ولې سر کېږي زه هم ټیک وی هم کار سوګ ته غلط الفاظ وي غلط نوم ته والی یاره ته کنځلې وکی څنګه چلے اثر ایشته کنيشته څنګه چې دې پتا اثر کو د شیطانی کلمات شته چې دا په انسان باندې ګور اثر کوي اگر کتاب نه ورېدلی او نه وستا په مخ کې غشې شوی لکه بازي وایرس سی دی سی سړی دی لري نه استه پیسر وته ابي ماری پر شغه وایرس یې ګیر کی الله فرمایي و ما هم بضارین به او نو دوی ضرر کون کی بده جادو سره من احد هچاتا الا باذن الله مگر د الله په حکم باندې دی جادو چاله ضرر نشور کوله خدا الله امر بوش امتحان او ازمایش ويتعلمون او دی خلق زد کولو ما هغ علم يضرهم چې دوی له ضرر ورکو ولا ينفعهم فائده ولا نور کولا ضرر پکې او نفع پکې نه معلومه شو چې کوم علم کې ضرري فائده نه نظر کې دا ما اصل خپل وخت ما برباده او بدی باندې دس علم نزان ساتا زکا وقت دی پی برباد که قیمتی زندگی دی پی لار و فیده در نکڑا او الٹا دلالا ضرر در کئی غلط کتابونا گوری غلط لیٹریچر گوری او دا غرنگا دی بیدین و خلکو دی ملحیدین و کتابونا گوری دا خستان عمر خوری لگیا دی او فیده دل در کئی نو ضرر دل در کئی اسلام پا بارا کی دی توحید پا بارا کی دا غرنگا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د رسالت مبارک په دې ځین کې غلطه شبهه راشي ما سره ودی علم قران نه چل زک
الله فرمایي ولقد علموا يقينا دخل ولقد علموا يقينا داخلك بدي خبر خپويدل لمن اشتراه خامخا سوک چې دا علم حاصل کړو ما له نشته د پاره فی الاخره په اخرت کې من خلاق صبرخه دوی ته پته وجدا شې سوک زده کی او به په عمل کې راولي هغه د پاره په اخرت کې د اجر برخه نشته بلکې عذاب دی ولم يسمع شروبه او خامخا بد غسیز چې دوی خرڅ کړي په غی باندې انفسهم خپل ځانونا لو كانوا يعلمون كثرت بي پويدل لو كانوا يعلمون الله تمنى يدا کاش کی بي پويدل کاش کی پويدل يا لو كانوا يعلمون دا چکم دے د دې اغه جزار است حذف ده ک دوی پويدل کنه نو دا کار به به نه کوله خو نه پويږي زکه دا کارونه کوي یعنی په عاقبت نه پويږي دا مطلب ده نور خو بدی خو پوښی شو چې دا کار مطلب دا یې غلط دی او صحیح کار نه دی دا به دا آیت چې کوم دی د کې شبهه صد د يهودو شبهه د يهودو په دې طریقه باندې دا يهودو با اعتراض کو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې ګورا سليمان علیه السلام خو تو ته پیغمبر وې کړ او حال لري چې جادوګر نعوذ بالله دا به رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې اعتراض کړ ادا کوم بادشاہي چې کړي دین د جادو په زور باندې کړي سليمان علیه السلام نو ګور اتره لګي دا غ صفت کې او د پیغمبرانو په ډله کې شماري نو معلومه دا شو چې ته په خپل حق پیغمبر نه نعوذ بالله ځکه ته لګي یو جادوګر ته پیغمبر وي او د یهود سلیمان علیه السلام سره سخت دښمنی و ځکه په دا الزام لګولې چې دی جادوګر او د حکومت په جادو باندې کو د دې وجه سو دا رسد وجه نو سره دښمنی د یهود پیدا شو دا قومي تعصب ډیر ګنده شی دی وره دا قومي تعصب نه د سړی تباکی کله قوم پرستۍ د اناري دی یهود کې دا د قوم پرستۍ مرز دی کې دولس قبیلې وي نو دوی ځان له خپل یو فکر جوړ کړو هغه دا و چې دوی قانون دا و چې دی کې به یو قبیله او قوم منتخب کړو د حکومت د پاره چې دوی سره حکومت او سلطنت کارونه او بل خاندانو چې هغه د نبوت خاندانو چې دی کې بس پیغمبري او شریعت او علم به دی خلقو کې لکه بعضی خلک وی کنه الک عالم به سیاست کې ګوتې نو سیاست دان بس دین څخه کار نشته دی در ته چا ویل دین او سیاست جدا کې جدا هو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی چې دین دې سیاست نه جدا کوي چنگیزی پاتې کیږي د سی هوای وی سیاست دینی په کار دی غلط نه دی په کار او عالم له دې دروغجن پیخینه دی په کار او عالم دې په کار چې صحیح سیاست دی وکی د خلکو خسته تربیت دی وکی د خلکو د حقوقو دی په خطرې قطع حفظ وکی خیر دی دا خبره ده دروغ او د خلکو هغه رنگ دی په ځان نه چړاوي ځکه به پد کې په دین او خلکو کې فرق نه پاتې کیږي کنه د دې علم جامه باندې به داغ لګيږي پریز دی وکی احتیاط دی کې علما هغه سیاست دی وکی چې پیغمبرانو څنګه کړی دی د امت اصلاح کړی دا دوی ته دعوت کړی دی د دې خیر خوایي لټولې ده دا خدمات دی کوي لګي نو بادشاہت کورنۍ چې واغه د يهودا و يهودا چې دی د يعقوب عليه السلام چې کوم دوله اولاد یو به يهودا بعضو ته يهودا بعضو يهودا وي په ځال باندې دا کورنۍ د بادشاہت کورنۍ و او بل دا غل لاوا نو لاوا د لاوا کورنۍ چې و نو دا کورنۍ دا د نبوت او د علم کورنۍ و نو دی به ویلي څوک چې بادشاہی کوي هغه کې به نبوت نه وي او چا کې چې نبوت وي هغه به بادشاہی او سیاست نه کوي نو سلیمان علیه السلام او د هغه په پلار داود علیه السلام دغه دواړه راجمع شو هم حکومت او هم پیغمبري نو دوی سره عینات پیدا شو زد چې دا له وګوره پیغمبران هم ځان ته وایي حکومتونه هم لا کوي عجیبه خبره ده نو بدنامې کړه یهود راو لگی دنا مرض په دی کې پیغمبران سره به تعصب کو زد او عینات به کو ندی چې دی راو لگی دا او دا پراپیګنده وکړه
چې ګوره دی دین او سیاست دواړه جمع کړی دي. نو داود علیہ السلام چې کوم دی په دې حکومت باندې غصب کړی او قسم نعوذ بالله په زور یې نیولې او دا په ظلم کړی په موږ باندې دا قشان غصه به دا غزوی تم کې د سلیمان علیہ السلام نو پاغه پسی به پراپیګنڈی او تهمتونه ډیر لګولې لکه تاسو په قران کې زی بزیر عزیز به ته نشان دی کوم ان شاء الله چې په داوود علیہ السلام دوی کوم الزامات لګولې بخپل ځای کې د تویمه دلته اوس د سلیمان علیہ السلام چې دوی کوم الزام لګولې دا غي تذکیره کو دوی په سلیمان علیہ السلام نور الزامونه لګولې ابدرته ان شاء الله په دغه کې بیا ویم سورته نمل کې به د بلقیس په کیسه کې راشي ان شاء الله نو دوی راولګید او داغه په اړه کې ډیر الزامات یې په ولګو بل دې څه ویلې الزام یې په بل طریقه باندې دا او دویمه طریقه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې تخوې چې جادو کفر دی رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منه کړو چې شیطانی علم سره په ایمان نه خلاصي او دا ته څنګه دې ته کفر وې دا کار خو سليمان علیه السلام کړی دی او بل طرف تتر علیگی کی طاقت نبی وے نستا په خبرو کې تعارض دی ستا په خپل خبرو کې تعارض دی ځکه چې هغه جادوګر او ته هغه دی پیغمبر دا غته لګي په خپل خبرو کې ګډ وړي نعوذ بالله الله رب العالمین فرمایي چې دا خبره دې باطله ده هغه سره جادوګر نو وما کفر سليمان سليمان علیه السلام سره کفر نه دی کړی بیدا پروپاګاندا د کم زینا جوړا شو چې دا خبره مشهوره شو په خلکو کې چې سليمان عليه السلام جادو کړی دی او په جادوی حکومت کړی دی هغه اصل کې دا و لکه دلته د یاد کتاب سوول اوسه وتبعوا ما تتلو شیاطین علی ملک سليمان دا خلکو روان شو په هغه سپسې چې شیطانانو بل اوسل په زمانه د بادشاہی د سليمان عليه السلام کې جادو سليمان عليه السلام زمانه کې د جادو د علم چرچړې را شو علم د جادو ډیر خور شو شیطانی علم نو د دې د لاس باندې فسادونه په معاشره کې راتله خزه خوان باندې به کور روان کړي شي نور فسادونه نفرتونه د دې د لاس په لوي نو په دې کې سليمان عليه السلام راولګي د ویزه په دې علم پابندي لګو نو د دې په هغه زمانه کې چې څومره په هغه زمانه کې د غوډا کتابونه وغټولې ضبط کړه سلیمان علیہ السلام راوله کې د چکل د دی جادو دا چرچړې رضیاته شوله نو په دې کې دا جادو او انسانانو کوم جناتو کو هغه انسانم شیطانی چې جادو کوي اسی شکل دی انسانی دا ځکه شیطان ځکه الله فرمایي ماتت کو شیاطین شیاطین نه مراد مفسرین او انسی جنی دواړه دي کوم انسان چې دا کار کوي دا هم شیطان دی او جنی چې کوي خاص هم دی شیطان دا سليمان عليه السلام چې کوم د دې عاملین واخې ګیر کړه هغه قید کې واچو په کار د جوسم حکومت د دې خلک قید کې واچي د دې خلک آزاد دي او خلک چې ته قیدونه ته ځي خچ پرمن خلکی او د دې عوام خیر خوا خلکی او سیدینو ته بیانې هغه پریشان دي او چې کوم فسادونه خور یو کال جادو کا ماهر په خلکو کورونه ورانه معاشره تبا کړه د خلکو ایمانونه لوټ کړه مالونه ولا لوټ کړه هغه ته څه سم نه عجیب سليمان عليه السلام دا شیطانانو ونیول او وی فرمایل اډری جاری کړو چې چا د جادو عمل کوو زه به گرفتاروم او کتابونه ته واخسته زبد یې کړی دا شیطانی علم دی نو هغه د خپل تخت د لاندې دفن کړ بالکل به دې علم پابندي ولا غوړ دا د فساد علم دی دا به زما په ملک کې زما په حکومت کې نه نه ټول ارسي د خپل تخت د لاندې دفن کړ کله چې سليمان عليه السلام وفات شو داغه د وفات نه بعد شیطانان راولګید هغه خلک راغون کړه ابي ویل وګوره دازي ته سره وکړه نه دلته څه شي دی وای د بدنامول د پاره اپرا پیګنده جوړول چې هغه رويست اي کې ټول د جادو کتابونه چې کوم سليمان عليه السلام زبط کړو ودا وګوره دی سليمان عليه السلام چې دا سو حکومت کو دی د دې په زور باندې کو دا جادو د تخخ کړه او په دې د پاسه خپل تخت نصب کړه دا ټول حکومت په دې جادو په زور باندې کو نو په دې باندې ګوره بدنام کړه دا غننګا بعضی مهرونه دوی د ځان نه جوړ کړه د دروغ
هغه مهرونه چې کوم د سليمان عليه السلام مهر اغه رنگ داغه چې کوم وزیر آصف ابن برخیا داغه مهر یې جوړ کړل او به بدنام کړ چې دی ګوره دا مهرونه امزان له جوړ کړو دام د هغه زمانی د جادو په زور باندې دا جوړ کړی شو د جادو په زور باندې دوی د حکومت کول نو دا غلط نسبتونه کول الله رب العالمین فرمایي چې دا ستاسو دروغ دي په سليمان عليه السلام باندې جوړ کړی جادو سليمان عليه السلام نه دی کړی جادو شیطانانو کړی دی د دې خلکو دا طریقه دا وسم ګوره د اهل باطل غلط عملی کنه نو خ خلق به بدنام کی خسړې چې دی او شی خلاف بی هغه ته دا غسی نسبت کوي دا د سیرې وای او په خپل وب کې هغه مرزي ځان ته حق پرسته و مونږ خ خلق یو سليمان علیه السلام د جادو خلاف او جادو ګربانی بدنام او چې کم ناکار خلق هغه به ځانونه سپین بازان دا طریقې اختیار وسم د سی یو عالم بی هغه به د قران او حدیث دعوت کوي هغه به کمی فرقې ته خلک نه راغواړي هغه دا نه وایي چې ډلې جوړې کوي د دې وسخ خلاف خلک بس د ډلې جوړې کړې لانجې جوړې کړې دا خلک یې تقسیم کړه او ته چې د عالم بیان تکین هغه خلک نه تقسیموي خلک یو کوي چې وایي دا فرقې او دا لانجې پرې دی د قران او حدیث تراشه او به دې باندې یو شي خداګه دعوت به دې اتفاقي خو خلک ولرنګ د سور کړي د انتشار او د انتشار نوم هغه سره ورکی چې انتشار په خپل جوړ کړي او د امت یو ټوکړې کړي او د امت په زین کې دا چولې ده چې یو بدا مسلک یو بدا یو بدا یو بزما یو بستا یو بد بلی یو بد بلی چا چې دا تصورات جوړ کړي په دې زمانہ کې د امت په فرقو کې شلې ده هغه لګي ده وای چې زه امت جوړوم او چې څوک د امت جوړي په قران او حدیث او د فرقو تصور ختمې چې قران او حدیث تراشه هغه ته وي دا ډلې جوړ کړو لانجې و جوړ کړې دا همیشه د باطل والو طریقه ده په دې ته سوچ کوو بیا ځان نه الله رب العالمین دلته د سليمان عليه السلام د شان دفاع کوي او مونږ تم دا طریقه راخی چې څوک حق پرست نبی دی او که یو عام مؤمن دی یا یو عالم دی د قشان د دروغ الزام په لګي کې ته به څه دفاع وکړي قران نه دا طریقه څنګه دفاع وکړي خلک دا غو بار ګډي وړي ته ګډي وړي مو وایي ستا خبره خطا ده غد سینه دی د انسان وسم ګوره زمون د قصه خاني ته لاړ شه انده اوس چې درس ختم شي لاړ شه زمونږ خبرې پته ورته ولې کتاب په سیو ګرځا چاته به ته ملاو شي نقش سليماني راکا نقش سليماني کتاب هي د سليمان عليه السلام ترته منسوب کړي او پای کې وسی کوڑی منتری تعویزونه عملیات شیطانی زمونږ د دې قوم هم دا بدبختی ده چې سليمان عليه السلام د يهودو په شان بدنام کړی دی او کتابونه باقاعده چاپ کړی دي په دې بازارونو کې ملاوي او نوم یې پیخه نقش سليماني مطلب دا چې ګني سليمان انسان دقیق کته کوله دغه بس عملیات یې کوله او دا جادوی کوله او دا تعویزونه کوله د شي وزګار دی تخکار دا غلط تصور دی چې زمونږ د امت تم راغلی نه الله رب العالمین فرمایي چې نه جادو چې دی دا شیطانانو بلسته په هغه زمانه کې په زمانه د بادشاہ د سليمان عليه السلام کې او هغه په دې باندې پابندي لګولې و او بل خبره کوي اوس دلته چې دی خلکو دا جادو چې کوم زده کړی دی نیو دې شیطانان نه زده کړو شیطانان دې لړې زور ور کچارچا او دویم دا ده چې د بابل په خار کې دوه ملائک راغلي دا به راجح تفسیر د تقوم دی چې خلکو سم د شو قصه جوړ کړی د ګډ وډ به کې در باندې تاسو ته راجح تفسیر کوم الحمدلله دا آیت چې په دې باندې پوښی شي د بابل په خار کې دوه ملائک راغلي هغه چې کوم دې اغیم خلق ته د جادو تعلیم ورکو دي لپاره چې په مابین د جادو او په مابین د معجزه کې فرق پیژني چې ګوره دا جادو دی او دا معجزه ده لیکن فرق پیژني دي لپاره دا تعلیم ورکو به به تل ګوره دا جادو خو دا نقشه ته مونږ جوړه کده جادو دا طریقه دا اختیار نه کوي ګوره دا ازمایښت ته په تاسو باندې چې مونږ تاسو دا خبره درو خو ده کده یې باندې عمل کو کافر کیږي دومره پوره غټ خبره به وتا وکړه چې فلا تکفر ګوره کفر ونه کوي پدې چرته عمل ونه کې ګوره
یو سحر قدیم او بل سحر جدید دو یو شیطانانو علم یو دی ملائک خلق ته فرق د پاره خود چتا سو خلق فرق کوي په ما بین د معجزه او د جادو کې لکه دی مثال درکو اوس بستا زین کدا سوال راځي چې د ملائک څه کار اول الله را لګل چې خلق ته جادو خود د دې څه مطلب ملائک نبی له شیطانی علم نه پاره راځي نبی دې ځان پوي کا استادان او علما چې کلا په مدارسو کې دا د سود مسله پڑھاوي کنه نو په بورډ باندې استاد نقشه واچي شاګردان ناس نه کتا سناست دي دلته اوس درس شاګردان ته وي بچیا ګور یو تجارت دی یو سود دی دواړو کې فرق دی تجارت دا دی دای اصول دی دا جایز کار دی او سود څه ته وي نو بل تر ته وته سود نقشه جوړه چې دا سود دی او دا د اقسام او په دې دي سيزونه کې سود کېږي او دا د صورتونه چې کله په کاروبار او په بيع کې راشي نو دین بیا سود جوړيږي ګور اوس دا استاد دا فرق څه د پاره کوي دا خو دې د پاره کې بي ځان کوي کې چې دا تجارت چې کوم جایز کار دی دا بیلو پیجن او دا سود چې کوم ناروا کار دی دا بیلو پیجن اوس یو شاګرد پدې کې ناشته او هغه د ځوان زوی وایي چې مړ یاره مونږ ته استادي او خودلو دا سودی را ته خودلو او بس عمل پی شروع کی بدی باندې استاد به بدنامی استاد به بدنامی چې دی استاد ورته سود خودلې هغه ته دا ویلو چې ته په عمل وکړه هغه ته دا نه دی ویلو هغه ته صرف د اکسپلینیشن نه پاره او د وضاحت نه پاره دا خبره وکړه چې سود بیلو پیژنه او جادو دا تجارت بیلو پیژنه چې ته فرق وکړلې چې سباله ته به فتوا ورکې طالب مسائل راځي نو ته به ویلې چې دا کار چې چاو کدا سود دی او دا بل چې تجارت دی جایز دغه شان دی ملائک خلق ته د جادو او د معجزې مینس کې د فرق خودلو د پاره دا جادو او ته خودو چې ګور دا کاروږي د جادو دی او ناشنا کار دی ته وګور د عادت نه خلاف کار کیږي خودی ته وګور معجزه نه وایي شیطانان به راځي او دا کارونه وکړي تاسو به چرته دوکان شې یو سره مراشی د سیو کار بو کتاب یو غنیدا نبی دی غنیدا دغه معجزه ده نه تجادد ده او دا خلق راو لګی د عمل په شروع کړو نه دي کوم ملائکه سو ګنا نشته لري چې ګنې دي کوم ملائکه ګنا ده دا خو غوې د وضاحت نه پاره ورته ویل چې دا امتحان دی په تاسو باندې چې الله مونږ را لګی یو چیرې دوی ته وایا چې دا جادو ده او دا معجزه ده بې دا جادو چې کوم دی دا اصل کې د سليمان عليه السلام په زمانه کې چرچې ډېر زیات او هغه به پابندي ولګول او رست به دا يهود چې کوم دی يهود دی جادو لري چرچا ورکړی دا مارس په يهود کې ډېر زیات دی اوس هم دی مخکیم او زمونږ په دې امت کې چې کوم دا مصیبتونه راغلي دي دام دي يهود نه راغلي دي ور يهود نه دا جادو دا کوډ یو منتر چې تاسو مره ګوري کنه دا شرکی عملیات د يهودو نه راغلي تاریخ به وګوره نن الله تعالی فرمایي دلته چې ګوره وما كفر سليمان سليمان عليه السلام ګوره کفر نه وکړي بلکې شیطانانو کفر کړي چې خلکو ته به جادو خودلو نو سليمان عليه السلام ته غلط نسبتونه مکوي سليمان عليه السلام ته غلط نسبتونه مکوي وما كفر سليمان دي تغ مدافعه الصالحين و چې ما درته ویل د نیکان خلکو دفاع وکي چې څوک نیکان بدنامي ته به دفاع کوي بای ظالمان را لګیږي زموږ په امت کې خيسته خلک تیر شي بدنام کړي کنزلې اور دې بده امام بخاري رحمت الله عليه په ډیرو خلکو خلوازه کړي منکرین حدیث او بدبخت خلک او قسمه قسم الزامات یې لګولې په امت دا فرض ده چې د داسې شخصیت دفاع وکړي چاغد الله د دین سخت خدمت کړي او شدید دفاع کړي او د احادیث کریمه حفاظت یې کړي دا څنګه بعضی بدبخت را لګیدلې په امام ابن تیمیه رحمت الله علیه امام ابن القیم رحمت الله علیه به کنزل کړي بده ردی وای او حال لري چې هغه مجددینو د دین ډیر غټ خدمت یې کړي دي نزل تعالی رب العالمین فرمایي چې دې داخلك تابعدار شوما دا غسوت تبعو تابعدار شوما روان شو
ما پاغ سپسی تتلو شیاطینو چلستلو بشیطانانو انسیو جننی علا ملک سلیمان پا زمانہ دبا چاہی دا سلیمان علیہ السلام کی وما کفر سلیمانو کفر نو کڑے سلیمان علیہ السلام پا جیادو کولو سرا ذکر خود جیادو خلاف پابندی پی لگو علیہ ولیکن شیاطین کفرو لیکن شیطانانو کفر کڑے ہو چکم انسیو جننی شیطانان چا غوی سکا ولی علمون الناس السحر خودن ایک ولی خلق تد جادو دا سحر وی ستا سحر کی معنی دا خداع دا دوکی دا غرنگا سحر کی بلا معنی دا خیفا دا پتوالی دا نسی پت شان شده پت زر دل درکی پت گزار دیکن دا غرنگا سحر چکم دے دا غتم ویلے کی گی آغا صرف پا مانا راجی دا اول پا مانا باند بے پا استلاکی دا سحر ستا ویلے کی استلاکی دیتا ویلے کی چیو جادوگر راولے گی یو دس کارون ہو کیو بازی کلمات شیطانی ہوئی او دا غی پا ذریعہ باندی آغا چا باندی چی جادو کئی مسحور آغا باندی پا طور دے امتحان یو اثر دا غی راک کارش او دا غالبا د جناتو د اثر د وجنه کې دی وجنه سحر ستو اسم للاقوال والافعال تصدر عن نفوس شريره بواسطه الجن غالبا او کله کله پدسي اعمال باندې کې چې دا غي د لاسه انسان باندې د دوی د طرف نه شیطانان مسلط کړل شي د دې عامل له طرف نه سحر و انم دے دسی اقوال و دسی افعال چې د بدو او ناکار نفسونو نه روزي ځکه جادو چې څوک دا خسرلې نه غواړي دای پوره کافر کړی جادو په ذریعہ باندې دوی دا شیطانان خپل تابع کوي دا کوم سره چې عامل شیطان خو تاسو نه تابع کیږي ته به خسرلې او تاسو به تابع هغه وستا ال تابع کیږي چې ډیر د کفر کارونه ور باندې وکي کفر کارونه سمانه نعوذ باللہ اغی پتا باندې د سکار کئ چته ب بیا د سګرزی په جنابت کې وګرزی ځان منه پاکه نعوذ باللہ من ذلک دا غنم تاته وای چته ب مونږ شیطانانو نه مددونه غواړي شیطانی کلمات به غیر الله نه مدد غواړي د شرک ناری وا د شرک په نارو شیطان ډیر سخت خوشاله وي یا شیخ عبد القادر جیلانی یا پیر بابا یا کاکا صاحب دا کاری جربانی او کله لاله تبو برباد کړلې دی یو دربانی دا کار کوي چې د غیر الله نه مدد غواړي بل پیدا کار کوي چې قران بی دبی پو کې نعوذ بالله د قران بی دبی پو کې نعوذ بالله کله توید پاسه به وګرځو ولا اعوذ بالله نش پوره کافر کوي ته پتا ولګي دی خو زمونږ مکمل تابع شو او دا ولې دی دا کار کوي صرف دې لپاره چې سو شیطانان زمما تابع شي زمو دا بازی بازی کارونه کوم خلکو لپاره تکلیف ورکوم دا د لخوند ورکی او د شپې دې د پار دی لګي خپل چلی کټاوي شیطانی کلمات وي با قاعده دا کارونه کې ډیر خلکو کې دا مرزو نشته دي هدي لپاره مختلف طریقې دی اختیارې کله کله وته وي روزه باندې نیسی عبادت به مکمل ترکې مونږ کا کېم بیا د سبې کې نعوذ بالله دا غرنګا دا وته وي چې تبره لګيږي نعوذ بالله په بولو باندې او په وینه باندې قرآن لیکي چې ګستاخی د قرآن راځي ګور نعوذ بالله نبی ا دوی راول لګيږي دا تابیش دیو جنا کچا باندې د جادو اثرات راخکارم شي ناغلب علاج د جادو په جادو نه کوي حل السحر بسحر دینه من راغلي دي دي ته نشر ویلې کېږي نشر علاج کوم علاج دی د جادو علاج په جادو د جادو ټوړ په جادو دانا راو ناروا دی و حرام کار دی ځکه هغه کافر شوی تم ځان کافر کې جادو کې بیر بلکې د جادو شرعي علاج نشته الحمدلله کلمات وای سورې فاتحه دا سورې بقره دا او هغه ایتونه دي چې کوم ځای کې د موسی عليه السلام او د جادوګر هغه مقابله په ذکر دا او بیا هغه جادوګر الله مغلوب کړی د ایتونه بار بار وای او د دې سره نور اعمال علماء به ذکر کړی دي دا د بیري پانی وغیرې دا وټه کې په هغه باندې غسل وکي او بو باندې
دام خپل جدا یو بیل حکمت دی چې حدیث کې مرضی چې خپل مړې لمبوي نو اخیری ځل به په بیرو باندې لمده بیرو پانی دی سنت باندې سلا سو کامل نه کوي سنت طریقه دار چې مړې لمبې دا به اخر کې د بیرو په پانو لمبې او دې کې جدا حکمت دی چې اوس زمونږ نه ټیم ډیر غواړي چې توسوې مجدي کې سکمال دغه ځکه بعضی شیطانان به دغه ځکه یو شیطانی عمل کوي او دې ځکه چې کوم دی یو جادو په دغه وخت کې کیږي په دغه او بو چې کوم په مړی راړوي کیږي شیطان غرضه ته زیدار شي دلاندې کیدی شي جنات دي شیطانان دې مړی ته تختې دلاندې کیدی شي نو او د دې دروځ نه غوي بعضی د شر کارونه کوي ذکر دی بیر پانو کې او کمال له دینه شیطانان تخت الله رب العالمین کې او کمال چولې دی بیر کې او خیر شته ذکر ته علما مې هران شي دا الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بیر باندې دا مړ یو لمبوي دی بیر دا پانی وټه کوي بو کې واچوي دا دې مړي په پاسه دا بس چيلي بلې علما او بس الله ته پته ده خو بس نبی صلی الله علیه وسلم حکم دی ویلي نه بس لہذا عمل به وکار دا چې ته چرته ماهر خلکو سره کینی به ورې دی په فلسفه باندې پوئې چې دې کې کومه فلسفه ده او کوم کمالات د الله د نبی خبره خو ساسي نه کان چې هغه ګینه د حکمت نه خالی وي بیا دې دی جادو باز خلکو یې چر اثرات نشته ده او دې حقیقت وي نشته ده دا چې فضول خبرې کوي دا خلک دیو جنا دا جاهلان چې څوک دا خبرې کوي جادو کې الله رب العالمین اثر چولې وې دا باطل شی باطل کوی اثر کم زین راغله وختیر تمام مثال درک چې ډیر کار ته ته یو باطل کار کې اثر وبې کی ته چې کنزله و کنده کنزله ته خطر وبې کې بد کار دی باطل کار دی خو اثر په کښته کې نشته دومره اثر کې چې چاته یو کړی دا وګونه سر شي او درپسې راشي بیا در سره باقاعده تر مرګ پورې کله خبره ورسیږي دومره لانجه ته جوړې شي صرف یو څو ټکی ته وې اده یو څوټه په نسور له لاندې جوړ شو دا موایا چې کوم شی باطل دي کې باثر نه یو سړی دی هغه باطل کار وکړل او د خوراک یو شی دی یو دکان نه راپټ کړل وی خوړل مړی کې کنه په مړی خپي مړی مخېټه مړی چې کوم دا باطل کار وکړ باطل شی اثر وکړل ډوډۍ به راپټه کی بل د خوراک شی به راپټ کی چې وی خوري خپي مړ شي دا خو غلط خبره کیته چې په باطل کې اثر د کم زین راغې باطلی و صرف کی به د جادوګرو په اړه کې د اسلامي حکومت ذمہواری دا د علماو د دې حکم ذکر کړی دی چې د جادوګر حد څه دی علماو د دې حد ذکر کړی بعضی خو قید کې بچولې کی بعضی ودنه په دیه تخصته کی بعضی ودنه په قصاصن او حدن قتلی دا مختلفه دي د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فتوا داله چې حاکم وقت برا لګیږي جادوګر به وژني ځکه دې خلکو کې فساد خورای خلکو باندې کورونه تباہ کړي د دې مثال د سې لکه قطاع الطريق لکه ډاکوان او شکمار چلارو تراوتی خلک وژني دزن په کوي پیسې هم تیلې بیزتیم کوي اسلامي حکومت به دا خلک دغه کوي کنه جیل کې به چي کوي وژني بغاوت ولي کې په عمل کې مصیبتونه فسادونه دي جوړ کړي مسلم چې راغی د پاره شریعت سزا ویل دي چې دام فسادي دي کنه معاشره تبا کړی ده خدا کار د عوامو نه دی دا د حاکمی وقت ذمہواری ده ګره هغه نبی الله تاسو کوي هغه به الله رب العالمین رانیس نو په کار د رجل سړی له سزا ورکړي شي دا د دې پاره چې ولې دی را لګیږي او د خلکو په مابین کې فسادونه خوري